الحمد لله على نواله والصلاة والسلام على محمد وآله. معززو ډیر ورونه رابطه کوي چې ساينس پوهانو دا خبر ورکړی چې د جمعرات په ورځ باندې لمر تندر نیسي. د دې په اړه باندې دقیق معلومات راکوي چې دا خبر رښتینی دی کنه او لمر ولی تندر نیسي او په دې ورځ باندې موږ باید کوم عمل وکړو. الجواب وبالله التوفیق. محترمه، اوله خبره دا چې دا ساينس پوهانو کم تاریخ د لمر د تندر نیولو ورکړی دی نو دا د علم غیب سره هیڅ تعلق نه لري، دا په اسبابو باندې معلومیږي. نو دا یو داسې خبره ده چې اټکل دی، ډیر وخت دغسې پیښه سوې وي. نو دوی چې کم تاریخ ورکوي دا د فلکیاتو د علم پر بنا باندې او یا نورې کومې سیارې چې دي د هغې د علم پر بنا باندې یا د ساینس د علم پر بنا دا معلومات ورکول کیږي. په اسبابو دا هر څه معلوموي، د علم غیب سره تعلق نه لري او اکثر وخت دا خبرې رښتینې هم وي. دویمه دا چې لمر ولې تندر نیسي، دا د الله تبارک وتعالی یو لوی نظام دی د فلکیاتو. لاملونه علماو قسمه قسمه لیکلي دي. څوک وایي چې دا سپوږمۍ چې کومه ده دا د لمر او ځمکې ترمنځ حایله یعنې پرده واقع سي، نو هغه د لمر چې کومه رڼا مځکې ته راځي هغه مځکې ته ونه رسېږي، مځکې ته هغه نه رسېږي. خو لیکن اصل خبره دا ده چې دا د الله تبارک وتعالی یو قدرت دی چې خپلو بندګانو ته ورښکاره کوي. بیبي عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها وایي چې خسفت الشمس فی عهد رسول الله صلی الله علیه وسلم. د نبی علیه الصلاة والسلام په دور کې لمر داسې تندر ونیوی او نبی علیه الصلاة والسلام د خلکو سره په جماعت باندې لمونځ وکړي او په هغې کې ښه اوږده ولاړه وکړله، اوږده ریکو یې وکړله، سجدې یې وکړلې اوږدې. د هغه وروسته نبي صلی الله علیه وسلم وویل چې ان الشمس والقمر آیتان من آیات الله. لمر او سپوږمۍ دواړې د الله تبارک وتعالی د نښو څخه دا یو دوې نښې دي. لا یخسفان لموت احد. دې وخت کې خلکو دا انګېرله چې د نبی صلی الله علیه وسلم زوی حضرت ابراهیم رضی الله تعالی عنه وفات شوی و. نو هغې ویل چې د ابراهیم د وفات په وجه به د لمر تندر نیولی وي. نو نبی علیه الصلاة والسلام د هغوی دغه خبره رد کړله، ورته ویل چې لا یخسفان لموت احد ولا لحیاته. لمر او سپوږمۍ چې کله تندر نیسي دا د چا د موت د مرګ په وجه یا د چا د پیدایښت په وجه باندې نه وي. فاذا رأيتم ذلك، کله چې لمر تندر ونیسي یا سپوږمۍ تندر ونیسي تاسې ووینئ، فادعوا الله، الله تبارک وتعالی ته دعاوې وکړئ، وکبروا تکبیرونه ووایاست، وصلوا لمنځونه وکړئ، وتصدقوا او صدقې وکړئ. نو دا د نبی صلی الله علیه وسلم خبره رد سوله پر هغه کسانو باندې چې د جاهلیت په دور کې هغې بعضې خلکو دا ګمانونه کول. او په دې کې د دې ورځې مختصر اعمال چې باید دې مهال باندې کم کارونه وسي. اول لمونځ دی، باید لمونځ وسي چې دې ته په عربي کې صلات الکسوف ویل کېږي، د لمر د تورېدلو یا د تندر نیولو لمونځ. دا اتفاقي خبره ده چې د لمونځ سنت موقت دی او د دې طریقه دا ده چې 2 رکعاته کېږي د نفلو په شان باندې لکه 2 رکعاته نفل، خو دا په جماعت باندې کېږي یا په جامع مسجد کې او یا په عیدګاه کې چې ډېر خلک هغې ته راټول سي. نو په دې کې د قرأت چې کومه مسله ده، نو څوک وایي چې قرأت په زوره وایي، څوک وایي قرأت په دې کې خفیه وایي. امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله وایي چې په دې کې به قرأت هغه خفیه پټ وایي او دغه هم راجح قول دی، ډېرو فقهاو نقل کړی دی، لکه فتح القدیر 2م جلد، العنایه 2م جلد، بدایع الصنایع اول جلد، البحر الرایق 2م جلد، الفتاوى الهندیه اول جلد، دغسې بعضې نورې فتاواوي.
او دا شان کمې رکوج په دې کې ده، سجده چې په دې کې ده، هغه باید وغځول سي، ډېرې اوږدې وسي. حتی فقها لیکي چې دغه ولاړه کې د قرأت دومره اوږد کې او یا د رکوع دومره اوږده کې، سجدې دومره اوږدې کې چې په دې لمانځه باندې ډېر وخت ونیسي، تر دې چې هغه لمر تندروالی ختم سي، کسوف توروالی د لمر ختم سي، تر دې وخت د لمونځ اوږد کې. که چیرې لمونځ اخلاص کوي بیا هم د لمر توروالی نو ختم سوی، بیا دې په دعا کې ډېر وخت وباسي، اوږده دعا دې وکړي، دغه د لمر توروالی تر څه وخته ختمیږي دا د هغومره وغځوي. او کمه کسان چې و دغه ته ځان نسي رسولی، مسجد ته یا عیدګاه ته یا بل ځای ته، هغه دې دغه لمونځ جلا جلا وکړي، 2 رکعته دې وکړي. او کمې زنانه چې په کور کې دي نو هغه دې په خپل کور کې جلا جلا توګه باندې 2 رکعته نفل لمونځ بس په خفیه باندې وکړي، د هغه وروسته دغه دعا وکړي. په دې کې دا دعا چې کله کېږي نو که په ولاړه باندې وسي او که په ناسته باندې وسي، مخکې د امام د خلکو خوا ته راواړئ، دعاوې دې وکړي، خلک به امین امین ورباندې وایي. دې کې دعا کېږي. په دې کې یو څو فواید دي. اوله خو دا چې قضا هغه په دعا باندې رب لا یزال ردوي، او دویمه دا ده چې پر مسلمانانو باندې کم مصائب او پریشانی راځي هغه په دعاو باندې ختمیږي. او علامه ابن الملک رحمه الله ویلی دی چې دلته امر د دعا وسوی دی، وجه دا ده چې په دې وخت کې داسې د عادت خلاف کار وسی نو د خلکو د دنیا څخه رغبت ختم سي، مخه د دنیا څخه واوړي، توجه د الله طرف ته سي. نو چې کله توجه د الله تعالی و طرف ته سي، دې وخت کې د دعای وکي، دا د قبولیت طرف ته ډیره نږدې ده، دې وخت کې باید دعا وسی. او کم چې حکم د صدقې او د خیرات سوی دی، دې وخت کې د چا څومره په وس یا غومره صدقه او خیرات وکړي، ځکه چې حدیث شریف کې د راځي د ترمذي چې په صدقه باندې د رب لا یزال غضب هغه ختمیږي. او دا شان بله خبره په دې کې علامه قاری رحمه الله دا نقل کړې ده په مرقات کې، چې په دې کې اشاره ده و اغنیاو ته، هغه خلکو ته چې ډېر شتمن وي چې هغه باید په دې کې ډېر وبېږي او هغه باید ډېر خیراتونه او ډېرې صدقې وکړي. او کم چې د استغفار حکم نبی صلی الله علیه وسلم کړی دی، نو استغفار به تاسې ډېر په دې وخت کې وایست، توبه به الله تعالی ته کاږي. په دا وخت کې داسې دوام او د وهم یو حالت پر انسان باندې، په دې استغفار باندې په دعاو باندې انسان وزړه ته اطمینان حاصلیږي. او کم کسان چې نور ذکر اذکار کولی سي، هغه د خپل ذکر او اذکار کوي. دا د الله جل جلاله یو قدرت دی. دې په باره کې دا مختصر معلوماتو تاسو سره مشارک کړي. الله تبارک وتعالی دې موږ او تاسې د خپل عذاب څخه په حفظ او امان کې وساتي. او بعضې خلکو کې دا مشهوره ده چې حامله ښځې باید په دې وخت کې راونوځي، یا لمر ته ونه ګوري، او یا اسې نور کسان ولمر ته ونه ګوري، سترګو ته تاوان کوي. دا شرعي خبر نه ده، په شرع کې د دې ثبوت نشته. البته طبیبان و خلکو ته دا وایي چې په دا وخت کې لمر ته کتل دا و سترګو ته تاوان رسوي، یا چې کومه حامله ښځې ماشوم یې په نس وي نو هغې کې یو وهم و ویره پیدا کېږي چې په دې وجه باندې ماشوم ته نقصان رسېږي. نو په دې وجه باندې هغه باید دغه د لمر د توروالي په وخت کې لمر ته ونه ګوري. الله تبارک وتعالی دې موږ او تاسې پر خپله صحیح صراط مستقیم لاره برابر کړي. ستاسې د اسلامي پوښتنو جوابونکی مفتي حکیم الله صابر الحنفي صاحب.